بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بدي مبارك كتاب کے دما ذکر دمان زنبات دا بل مجلس تا اللہ سبحانه وتعالی دی مجلس تا دا حاضر دل زمون قبول کی یوسو مسئلی پاتی دا غم انشاءاللہ پورا کو پا دی مبارک وقت کی او پا دی مبارک مجلس کی. آخرینی خبر دا بیانی دا چه شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه اللہ پا دی کتاب کی سلور قائدی بیان کری دی اہم چی دا دی او پیجن دینو شرک با او پیجنی چی شرک ستاوی. اولنی قائدی دا بیان کری دا أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا خبر ياد ساته پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه دا کمو مشرکانو سره او دا کمو کافرانو سره جهادونه کړی دي او غویل دعوتونه ور کړی دي، مقرون بأن الله هو الخالق، اغوی دا خبر منل چې الله خالق دی، المدبر او الله تدبیر کون کې دی د دنیا دا نظام مغچلی، وان ذلك لم يدخلهم في الاسلام، او د دې د لاسه غوی بیا اسلام ته نه دي ننوتي. دا اهم مسله ده. یعنی مطلب د دې خبرې دا دی چې صرف دا خبره کول چې الله خالق دی، الله رازق دی، الله ز پیدا کړی ما، د ځمکه الله پیدا کړی دی او د اسمان الله پیدا کړی دی، الله مرګ راولي او الله ژوند را کړی دی، د دې د لاسه سړی مسلمان نشي جوړېدی چې سو پوری دغه الله بندگی یوازې نه کړي. اوس وګوره د مکې د مشرکینو مبارک الله وی قل تورتوا من يرزقكم من السماء والارض، سوک تاسو له رزق درکې د اسمانونو نه او د ځمکې نه، اما يملك السمع والابصار، او پیغمبر دوی نه تپوسو که چې دا غوږونه او سترګې د چا په طاقت کې دي، ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر، او تپوسو که د دې مشرکانو نه چې د ژوندي نه مړ څوک راوباسي او د مړ نه ژوندی څوک راوباسي او د دنیا دا نظام څوک چلی، فسيقولون الله، نو دوی به وایي چې دا الله یې چلی. یعنی د مکې مشرکانو دا خبره منله چې الله خالق دی، رازق دی، نظام چلی، رزق ورکی، پیدایش او مرګ او د هر څه دغه په لاس کې، بیا مغوی مسلمانان نشو. وجه دا ده چې اهم توحید الوهیت دا بغوی کې نو، او هغه دا توحید چې بندگی به یوازې د الله کې. ابو جهل هم دا منله چې ځمکه اسمانونه چا پیدا کړي؟ الله پیدا کړي. په قرآن کې الله په سورة لقمان کې ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض، کچرته ته تپوسو کې د دوی نه چې ځمکه اسمانونه چا پیدا کړي دي، لیقولن الله، نو دوی وایي چې الله پیدا کړي دي. وردا خبره غوی منی الله پیدا کړي. نو چې کله غوی دا منی چې ځمکه اسمانونه الله پیدا کړي دي او دا غرونه او دا ونې او دا هر څه، بیا ولې غوی مسلمانان نو؟ وجه دا و چې هغوی بندگی خالص د الله نه کوله. نو دی منله چې ځمکه اسمانونه الله پیدا کړي وي، سره د دې بوتانو له به ورتلو، د خپلو بوتانو له نذرانې او منښتې به یې کولې، د هغوی دپاره به یې حلالې کولې. د دې خبرې د بیانولو مقصد دا دی د اولنۍ مسلې اولنۍ قاعده چې زمونږ په وخت کې چې کم مشرکان دي دوی هم دا وایي، لکه زمونږ په ملکونو کې چې کم قبرونو له ځي، دربارونو له ځي، هلته سجدې لګوي او غیر الله ته چغې وایي، دوی منګ هم دا منو چې الله خالق دی، رازق دی، او ته وایې چې ته مشرک یې. موږ وایو که صرف د مسلماني په دې کې وایي چې سړی دا ومني چې الله خالق او رازق دی او رزق ورکوي او مرګ او ژوند هغه په لاس کې دی، نو بیا خو ابو جهل هم مسلمان دی، بیا خو ابو لهب هم مسلمان دی. هغوی د هر څه منل، خو مشکل پکې دا و چې د الله بندګي یوازې نه کوله. ځکه به هغوی دا خبره کوله کله چې به د حج دپاره رالو او د حج دپاره به تلبیه وي، نو دا به وی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک، یا الله مونږ حاضر یو، ستا شریک نشتی الا شریک، مگر یو شریک شتی ستا سره،
تملکه وما ملک. خدا به وی دغه شریکم ستا په طاقت کې دی او ستا د زور لاندې دی. الله خدا به ثابتول چې الله شریک شتی. نو اهم مسله چې کومه اولنۍ شو د یادې ساتي زبدن ورسته تپوس کومه. اولنۍ قاعده غدا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د کوم مشرکانو سره مقابله د پاره د غوی سره جهادونه کړی دي او غوی ته دعوت کړی دی، نغویم دا خبره منله چې الله خالق دی، رازق دی، مرګ او ژوند هر څه دغه په لاس کې دي. خو د دې باوجود مغوی اسلام ته ندی داخل شي. وجه دا چې هغوی په اولوهیت کې یعنی بندگی یوازې د الله سبحانه وتعالی بندگی یوازې د الله سبحانه وتعالی نه کوله. د دې د لاسه هغوی مسلمانان نشو. د هغې نه بعد دویمه قاعده غدا ده انهم یقولون د مکې مشرکانو به دا خبره کوله ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. چې کله به په هغوی باندې چاره دوکو چې د دې بوتانو خواله مه ورځئ او د دې بوتانو بندګي مه کوئ، دې بوتانو ته چغې مه وهئ، نو هغوی به دا وي موږ چې د دوی خواله ورځو نو دا د دې لپاره ورځو چې دا بوتان موږ نږدې کړي الله ته، والشفاعه او موږ د دوی نه سفارش غواړو چې د الله په دربار کې زمونږ سفارش وکړي. په دې باندې دلیل دا دی په سورة الزمر کې الله وایي والذین اتخذوا من دونه اولیاء، او کوم خلکو چې د الله نه علاوه نور معبودان نیولي دي او د هغوی بندګي کوي، ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. دوی دا وایي چې موږ د بندګي د دوی داسې نه کوو خو د دې دپاره لګوو چې موږ الله ته نږدې کړي. ګوره دا مسله دې دپاره راوړه چې نن سبا چې هم کوم مشرکان دي او کوم خلکو کې شرک دی او اولیاء الله ته چغې وي او پیغمبرانو ته را مدد شوی، نو هغوی هم دا خبره کوي وایي دا خلک موږ نږدې کوي الله ته. موږ وایي ګناهګار یو، موږ ګناهګار یو، موږ الله ته نشو رسېدی. والعیاذ بالله مطلب دا دی چې الله زمونږ نه اوري، موږ ګناهګار یو. نو دا خلک نیکان خلک دي زمونږ دا خبره رسوي الله ته. بیا د هغې دپاره یو مثال بیانوي چې هغه مثال هم ګستاخي دی د الله سبحانه وتعالی. هغې کې دا وایي چې لکه یو باچا دی او دې باچا سره وزیر دی، نو ته د باچا سره ډایرکټ ملاقات نشي کولی چې څو پورې ته د وزیر سره ملاقات نه کړې نو وزیر بیا تا رسوي باچا ته. نو دغه شان موږ چې دی قبرونو والا زو، نو دا قبرونو والا نیکان خلق دي، نو دوی موږ رسوي الله ته، زموږ خبر رسوي الله ته. خدا بعینه اق خبره ده کوم چې د مکې مشرکانو کړي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. موږ بندګي نه کوو د دوی مگر د دې دپاره چې موږ نږدې کړي چاته الله ته. خدا مثال چې کوم دوی بیانوي د باچا او د وزیر ده دا ګستاخي ده د الله سبحانه وتعالی. او بل خبره دا ده چې کوم ځای کې د دنیا باچا او کوم ځای کې الله سبحانه وتعالی. د دنیا په باچا باندې خوب راځي، په الله سبحانه وتعالی باندې خوب نه راځي. د دنیا باچا وده شي نو کېدای شي دغه ټیم کې څوک راشي او د باچا سره ملاقات کوي، نو هغې ته ضرورت دی چې د باچا یو وزیري چې هغه بیا د باچا ته خبره ورسوي، خو الله باندې خو خوب نه راځي کنه. د دنیا چې کوم باچای د دنه خبره یریږي نو هغه ته ضرورت دی وزیر کچه ته ست ییر شي چې هغه ورته رایاده کړي، نو د الله نه خو خبره نه یریږي. د دنیا چې کوم باچا دی د دیوال نه اخوا سنی نه دیوال نه اخوا سناوري، نو د ته ضرورت دی وزیر چې هغه ته خبره کوي چې پلانی دي سی او پلانی دا وکړو ځکه چې دیوال نه اخوا دې سناوري او نه ییني. الله سبحانه وتعالی خو هر څه ییني او هر څه اوري. نو دا مثال د دوی ګستاخي ده د الله سبحانه وتعالی چې د الله دپاره مثالونه بیانوي، نو هغه داسې مثالونه بیانوي چې د دنیا د باچا سره الله سبحانه وتعالی تشبیه ورکوي. دا ګستاخي ده د رب العالمین. هغوی به دا خبره کوي دوی موږ نږدې کوي الله ته. دې ځای کې ته یو فایده ذکر کوم بله، هغه ده چې زمونږ په ملک کې دوه قسمه خلک دي. یو هغه دي چې د الله نه دي لرې کوي او دویم هغه دي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي لرې کوي. اولنی قسم خلک چې د الله نه دي لرې کوي هغه دي په دې خبره باندې لرې کوي د الله چې کله ته الله سبحانه وتعالی بندگی کې او توحید بیانې او صرف الله ته چغې وایي او الله ته چې زاری کې،
نو تا ته دا وایي ته ګناهګار یې ستا خبره الله ته نه رسي والعیاذ بالله او ګوره ته دیسې او ته دیسې ښه نو څه وکړمه نو وایي ته دې قبر والا ورځه ته دې دربار والا ورځه ته پلاني صاحب ته پلاني صاحب ته وایه هغه به خبره رسي الله ته نو ګوره ستا تعلقات ختم کړو د رب العالمین نه دا اولني قسم خلک دي چې ته جدا کړې د چا نه د الله نه اوس دغه خلک د الله سره دومره محبت نه کوي لکه څومره محبت چې د قبرونو والا سره کوي څومره چې دربار او درګاه والا سره کوي دوی چې کله د قبرونو نه راوځي او د دربار نه راوځي نو که تاسو خیال کړی په شا راوځي یعنی دا یو ادب وي موږ کوو ښه کله چې د الله کور ته جومات ته راشو موږ یا کعبې له ورشو نو هلته د هغه ځای نه ټول خلک دغه شان برابر وځي څنګه چې وځي هغه ادب او تعظیمي په زړه کې د دغه قبر د الله د کور نه بیا زیات شي د دین هم بیا شي بلکې د الله کور ته بیا راځي نه او دا خبره یاد ساتئ چې د الله سبحانه وتعالی یو عذاب په دغه خلکو باندې دا دی کم چې دی قبرونو او درګاهونو دربارونو ولا خواته ورځي الله د دوی باندې د الله یو عذاب په دوی باندې دا دی چې الله خپل جمعتونو ته نه پرېږدي یو عذاب په د الله دا دی چې دوی د یا الله مدد سره د دوی زړه مطمئن کیږي د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله دوی یا فاطمه مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله وی یا رسول الله مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله وی یا علی مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله وی پیر بابا را ورسي لوی ځوان را ورسي او پلانې بابا را مدد شي او پلانې را مدد شي د دوی زړه عالم مطمئن کیږي د الله په ذکر زړه نه مطمئن کیږي د الله یو عذاب دی په دوی باندې الله یې تیمنګ ساتي او چې کله دې د الله سره رابطه جوړه شوه او د الله سره د محبتو نو بیا به د الله سبحانه وتعالی ته نه پرېږدي د قبرونو ته د درګاهونو ته د دربارونو ته د تعویذونو ته او د ګټو ونو ته ګوره کم سړی چې خالص د الله بندګي کوي نو الله سبحانه وتعالی دا سړی بل چاته نه پرېږدي د صرف دغه الله ته محتاج صرف د الله سبحانه وتعالی بندګي کوي د ژوندې په سکوني ژوندې په ارام اوس ګوره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې یو مثال ذکر کړی چې د دې مشرکانو مثال داسې دی چې یو سړی دی غلام دی هغه مرئي دی او د هغه ډېر شی مشران دي یعنی یو خو یو سړی غلام دی یو کس سره دی غلام دی مرئي دی د ډېرو کسانو سره نو یو زیتلیږي بل زیتلیږي یا یو ورته کنځلې کې بدرد وي یا بل ورته هم کنځلې کې بدرد وي د دې سړي څومره بد حال دی د دې غلام او هغه بل دی چې هغه د یو مشر سره دی بس خپل کار ورته معلوم دی خپل هر څه ورته معلوم دی هغه په طریقه باندې کوي دا مثال دی د هغه سړي چې هغه مشرک دی د بچی د پاره د یو درته منډې وي د رزق د پاره د بل درته منډې وي چې مصیبت پې راشي د بل درته منډې وي کله په یو ځای کې تندی لګوي کله په بل ځای کې تندی لګوي کله یو طرح مدد شوی کله بل طرح مدد شوی ذلیله ګرځي خوار ګرځي ستړی ګرځي ښه کوم سړی چې صرف د الله بندګي کوي نو الله یې بل چاته نه پرېږدي یو ځای معلوم دی چې هغه جومات دی هغه جومات ته لاړ شي الله ته تندی هم لګوي الله ته چغې م وهي الله نه دعاګانې م غواړي الله ته زاریانې م کوي خو الله یې بل چاته الله نه پرېږدي الله یې بل چاته نه محتاجي دا د موحد انسان دپاره د الله له طرف نه یو خاص نعمت دی چې الله یې د بل په در نه ذلیله کوي صرف دغه جومات ته ځي هم د الله سبحانه وتعالی سره رابطه تاسو په دې خبره ورسېدئ که نه چې ګوره د مشرک انسان ذلیل او خوار ګرځي ته چې ورته کله دا ووایې ته چې ورته کله دا خبره وکړې چې پلانیز کې یو کس پیدا شوی دی او هغه د هغه چا علاج کوي چې دماغي کمزوري او هغه د هغه چا د علاج کوي چې بچي وله ورکوي او هغه والعیاذ بالله رزق ورکوي بس دی به دغه ځایونو ته منډې وایي ته ورته نه ښایي او دی به ور منډې وایي نو ټول عمر له ذلیله ګرځي ټول عمر له خوار ګرځي او کم چې توحید عقیده والی او صرف د الله بندگی کوي نو الله یې بل چاته نه محتاجي الله سبحانه وتعالی دې موږ نه محتاجي دې مخلوق ته او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې توحید باندې همیشه مضبوط او قائم او دائم لري دویمه خبره به هغوی دا کوله وی موږ سفارش غواړو د دوی نه دوی سفارش کوي د الله په مخ کې زموږ ویعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله دوی به دا خبره کوله چې موږ چې د
بوتانو ته پراته یو او موږ چې د غیر الله بندگی کوو دا د دې دپاره کوو چې دوی به سفارش کوي زمونږ د الله په دربار کې د الله په مخ کې به دوی زمونږ څه کوي دوی به سفارش کوي دې ځای کې دا خبره یاد ساتئ ګوره سفارش دا صرف او صرف د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی قل لله الشفاعة جميعا ټول سفارش د الله په لاس کې دی او الله سبحانه وتعالی چې چاله دا توفیق ورکړي چې هغوی به سفارش کوي او اجازت بوله ورکوي لکه پیغمبران شو شهیدان شو نیکان خلق شو علما شو دوی به اله سفارش کوي چې کله په دې کې دوه شرطونه وي چې دوه شرطونه به کی بیا به سفارش کوي دوه شرطونه بغیر سفارش نشي کولی اولنې شرط هغه دا دی اولنې شرط چې الله سبحانه وتعالی به د انسان نسی راضی وي د چا د پاره چې شفاعت کی او دویم چې الله سبحانه وتعالی اجازه ورکړي هغه چاته چې څوک به د سفارش کوي من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه د الله په دربار کې څوک شفاعت او سفارش نشي کولای چې څوک پورې الله اجازه نه ورکړي او دویم شرط ولا يشفعون الا لمن ارتضى او سفارش دوی نشي کولای مگر د هغه چا مبارک چې الله ته سي الله ته راضي وديجي كمؤلف رحمه الله والشفاعة شفاعتان او شفاعت په دوه قسمه ده شفاعة منفية وشفاعة مثبتة اغه سفارش او شفاعت چې الله نفي کړی دی چې دا منی هغه کوم یو ده ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه الا الله د غیر الله نه دي سفارشونه غوښته چې باغی باندې صرف الله قادری دا ناروا شفاعت او دا الله نفي کړی دی چې دا نه جایز والدلیل او په دې باندې دلیل دی چې الله سبحانه وتعالی وی د قیامت په باره کې یوم لا بیع فيه ولا خلة ولا شفاعه د قیامت پر سفارشونه نه بل ځکه خدای ثابت دی چې سفارش دي دلته به کم سفارش نه سفارش به د کافرانو د پاره نه او دغه سفارشونه بنې کم چې د غیر الله نه غوښتي کی والشفاعة المثبتة او كم سفارش ثابت ته په قران او حديث کې هغه کم یو ده هي التي تطلب من الله هغه سفارش ته کم چې د الله سبحانه وتعالى نه غوښتي کی سفارش بصیف د الله نه غواړي اوس که څوک دا خبره وکي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله سفارش ورکړي او دغه شفاعت کې د قیامت پر ورځ نو موږ وته چې او دا خبره صحیح ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سفارش کوي د قیامت پر ورځ خدا سفارش ولا چا ورکړي الله ورکړي نو بیا هم خبر الله ته واپس شو پیغمبر د هغه وخت پوری سفارش نشي کوله چې سو پوری الله دی پیغمبر له اجازت نه ورکړي اوګد حدیث ته اوګد حدیث او باغی کې دادی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ملګرو ته دا حدیث بیانو او د قیامت خبره وته کوله حدیث اوګد حدیث ته د ابو هريره رضی الله عنه او باغی کې دادی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک کو د خوراک په ټیم کې دا خبره وکړه وی د قیامت په ورځ به د ټول خلک راجم شي یجمع الله الاولین والآخرین الله به د قیامت په ورځ د اولنی او اخرنی ټول مخلوق به الله راجم کی فی صعید واحد په یو ځمکه به د ټول خلک ولاړ وتدنو الشمس او د نور به الله سمره نږدې کی د انسانانو ته بعض حدیثونه کې راځي چې د نور به د قیامت په ورځ د یو میل په فاصله کې شي د نور به د یو میل په فاصله کې شي دا خلک به ډیر تنگ شي اوس وګوره دا په لکاو کروڑو میلیونو کې لري د زمنګ او څومره چې کله ګرمي معمولی تیز شي نو موږ څومره تنګي نو چې کله د قیامت په ورځ د یو میل په فاصله کې شي نو د نور به انسانان څومره به تنګي نو د انسانان به تنگ شي په خولو کې به ډوب شي بس حدیثونه کې راځي چې یو کس به د خولو کې ډوبي د گیټو پوري او څوک به د زنګنانو پوري ډوبي د قیامت پر ورځ په خولو کې او څوک به د نامو پوري څوک به د سینو پوري او څوک به د بالکل په خولو کې ډوبي چې څومره ستا عملي څنګه ستا عملي دي څه به تاسو راکېږي د قیامت پر ورځ نو د خلک به تنګ شي چې کله دوی تنګ شي نو د یو بل سره به مشوره وکړي الا ترون ما انتم فيه یو بل ته به وي تاسو دې مصیبت ته نه ګورئ دې سختي ته دا موږ چې پکې یو نو هغه وی چې صحیح ده نو خو سوکو وی الا تنظرون الى من يشفع لكم الى ربكم دې څوک نه ګورو چې الله ته سفارش وکړي والله حساب کتاب شروع کړي
حساب کتاب سفارش دوی غواړي. بعض روایتونو کې راځي وی دا خلک به دومره تنګ شوي چې دوی به وایي چې الله دې موږ جهنم ته بوځي، خو چې حساب کتاب شروع شي او د دې ځای نه خلاص شو. یعنی د قیامت په ورځ عرض محشر باندې ودرېدم دومره ګران دي. الا هغه سړی چې الله ترې راځي نو د هغه دپاره خو بیا اسان دي، د عرش په سوري کې به ولاړ. خو دغه خلک دي چې تنګ شوي دي نو دوی به وایي چې داسې څوک ګورو چې سفارش وکړي الله ته. وایي صحیح ده. نو بیا به په دې باندې د دوی اتفاق راشي چې ابوکم آدم، یو بل ته به وایي چې ستاسو پلار آدم علیه السلام. هغه پسې نه ورځو. هغه اولنی انسان دی چې الله پیدا کړی دی په خپلو لاسونو، او بیا الله ورته ملایک په سجده کړي دي. نو هغه ته به ووایي، هغه به الله ته ووایي چې الله حساب کتاب شروع کړي. دوی به راشي په آدم علیه السلام پسې، او آدم علیه السلام ته به ووایي چې انت ابو البشر، ته د انسانانو پلاری. خلقک الله بیده، الله ته په خپلو لاسونو پیدا کړی. ونفخ فيك من روحه، اولاد بك بیا سا واچوله. وامر الملائکه فسجدوا لك، او الله ملائکو ته امر وکړو نو تا ته سجده ولګوله. واسکنك الجنه، او الله جنت تم دننه کړی. الا تشفع لنا الى ربك، تبا الله ته زمونږ سفارش ونه کړي وردې ته وکړي. دوی چې صرف سفارش غواړي چې الله ته دومره ووایي چې الله حساب کتاب شروع کی. الا ترى ما نحن فيه، تدې ته نه ګورې ته زمونږ پلارې چې موږ په څومره سخته کې ولاړ یو. نو آدم علیه السلام به ورته وایي چې ربي غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله. زما رب نن دومره غصه دی چې نه د دې نه مخکې چې ته دومره غصه شوی دی او نه به وروسته دومره غصه شي. ونهاني عن الشجره فعصيته، او زه دغه ونې نه منع کړی وم خو ما بیا هم دغه ونې نه خوراک وکړو. نفسي نفسي، زما د خپل ځان سره غم دی، زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شئ په نوح علیه السلام پسې، دا اولنی پیغمبر دی چې الله ځمکې ته لېږلی. خلک به راشي په نوح علیه السلام پسې، او نوح علیه السلام ته به وایي چې انت اول الرسل الى اهل الارض، ته اولنی پیغمبر الله ځمکې ته رالیږلی. وسماک الله عبدا شکورا، او الله تا ته شکرګزار بنده ویلی دی په قرآن کې. اما ترى الى ما نحن فيه، ته دې سختې ته نه ګورې دا مونږ چې پکې یو. الا تشفع لنا الى ربک، ته دې الله ته ووایه که نه سفارش ورته وکړه چې دا حساب شروع کړي. نو هغه به ورته هم دقه ووایي چې زما رب نن دومره غصه دی چې مخکې نه دومره غصه شوی دی چېرته، او نه به بیا دومره غصه شي. تاسو داسې نفسي نفسي، ما سره د خپل ځان غم دی. تاسو داسې کار وکړئ چې لاړ شئ په ابراهیم علیه السلام پسې، ده ته الله ملګری ویلی دی. دوی به راشي په ابراهیم علیه السلام پسې. ابراهیم علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شئ په موسی علیه السلام پسې، موسی علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي. وایي تاسو لاړ شئ په عیسی علیه السلام پسې، عیسی علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي. په آخر کې به ورته عیسی علیه السلام وایي چې تاسو لاړ شئ په محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم پورې پسې. زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته یاد کړي چې دغه انسان دی چې الله وله تېر شوي او راتلونکې خطاګانې وله الله ټولې بخلي دي. په ده پسې ورشئ، دا ډېر اوچت انسان دی، محبوب انسان دی الله ته، په مخلوقاتو کې اوچت مخلوق دی. تاسو به ده پسې ورشئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا خلق براشي په ما پسې، او ما ته بوي چې ته سفارش وکړه الله ته چې الله حساب کتاب شروع کړي. نو وی چې زب الله ته یو سجده ولګوم، اوږده سجده، ډېر اوږده سجده به الله ته ولګوم. نو د الله حمدونه او ثناګانې به ویم به نو بیا به ما ته الله سبحانه وتعالی وی چې یا محمد ارفع راسک، اے محمد صلی الله علیه وسلم خپل سر اوچت کا. وسل تعطا، څه چې غواړې هغه به درله درکو. وشفع تشفع، او ته چې د چا مبارکې سفارش کوې نو وی که موږ به درله سفارش قبول کو. بیا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر وکړي چې یا الله تاسو حساب کتاب شروع کړئ. دا حدیث مې ټول دې دپاره ووایي چې پیغمبر ته چې کله دا خلک ورلو او دی ورته ووایي چې ته سفارش وکړې، نو آیا پیغمبر ډایرکټ سفارش کړی؟ څه چلې وکړو؟ سجدې ولګولو. نو بیا وله الله اجازت ورکو. دا خبر مې ټوله دې پورې راواغسته چې سفارش د هغه وخته پورې نشي کېدی چې څو پورې الله اجازت نه ورکړي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ورتله،
داغه د قبر په خوا کې ودرېده او هغه ته دا ویل چې یا رسول الله زما سفارش وکړه، دا شرک دی. ځکه چې دا پیغمبر خود صحیح دی چې سفارش ول الله ورکړی دی، خو دا پیغمبر خود ځان نه سفارش نشي کولی. بیا دویم شرط ولیر کوسو، دویم دا دی چې الله به راضي د هغه چا نه چې د چا مبارک سفارش کیږي. اوس که اسی خبره وکړو که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش د ابو جهل وکړي، الله یې قبلوي؟ ولې نه قبلوي الله؟ ځکه چې الله د ابو جهل نه دی راضي. دو شرطونه لازم دي. الله به دې سړي له اجازت ورکوي چې او ته سفارش وکړه. دویم د چا په باره کې کې پلانې چې الله د دې پلاني نه راضي، الله به سفارش کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله سفارش ورکړی، خو پیغمبر خو د ځان نه نشي کولی، خو د الله په اجازت یې کوي او د الله په مرضۍ به یې کوي او د قیامت په ورځ به یې کوي. و دې ځای نه زه یو مثال در درکړم، لکه اوس زه تاله پیسې درکړمه چې دا واله 10,000 ریاله، دا به څنګه تقسیمې کله تقسیمې زه به یې درته ووایم، خو دا 10,000 ریاله ځان سره کېږي. او تا پسې یو کس راشي تا ته وایي چې د دې 10,000 نه 1000 ریاله مال راکړه، ما ته یې ضرورت دی، ته یې ورکولی شي؟ نشي ورکولی. او دا سړی غلطي کوي چې په تا پسې درځي، په کار درځي چې په ما پسې راشي د پیسو مالک هغه زه یم، ما ته دې وایي چې پیسې په کار دي. نو کله چې دا سړی پیغمبر خواله ورغی او د هغه د قبر په خوا کې چیغې ووایي، یو خو پیغمبر ته دا چیغې وهل دا ناروا دي. دویم پیغمبر له الله سفارش ورکړی د، خو دا به د قیامت په ورځ کوي او د چا په اجازت به کوي؟ د الله په اجازت به کوي او د هغه چا د باره به کوي چې الله ته راضي. ولا يشفعون الا لمن ارتضى، او سفارش نشي کولی مگر د هغه چا دپاره چې الله ته راضي. ابو هريره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کړو، وی یا رسول الله ستا د شفاعت حقدار څوک دي؟ دا ډېر ناشنا سوال هغه کړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره کړې وه. وی ابو هريره ته دا ویلو، وی ما ته پته وه چې دا سوال به م ته کوې ځکه چې ته ډېر حرصناک یې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کسان ذکر کړو، هغه دي سفارش به د هغه چا په باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي چې لا اله الا الله، نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله، په دې باندې د زړه د کومې نه عمل کړی، د دې خلکو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش کوي. یعنی کم خلک چې قبرونو له او درګاونو له او دربارونو له او ګټو ونو له ځي او بوتانو له د دې سجدې کې او دې نه طوافونه کوي، د دې خلکو دپاره سفارش په آخرت کې نشتی. ولی الله به راضي؟ خو الله د مشرک نه راضي کیږي نه. د الله چې د ټولو نه زیات یو انسان بدي شي هغه څوک دی؟ هغه مشرک دی. وجه څه ده؟ چې د الله سره په باچایي کې یو مخلوق شریک کړی دی. ځکه الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده په سورة الروم کې، وی که چېرته د ستاسو سره چې کوم غلامان دي او مریان دي، پخوا به د غلامانو دا په پیسو باندې هم خرڅېدو، په جنګ کې به هم راوستو. وی آیا تاسو دا خوښوئ چې ستاسو دا غلام تاسو سره په دې مال کې شریک شي؟ خوښوي څوک؟ نه خوښوي. نو وی څنګه تاسو بیا مخلوق زما سره شریک کوئ؟ څومره ناشنا خبره. اوس ما ورته یوځه مونږه که څوک ته ورسره ډېر محبت کوي او ډېر پې مینې، خو په دې خپل جایداد کې شریک کوې؟ نه شریک کوې. ولې ځکه چې ستا جایداد دی. څنګه د الله سره بیا خو ته خو لا یو شان یو، ته ما نه شریک کوې، ځان سره زه تا نه شریک کوم، ته مې انسان یې او زه هم انسان یم. دا ناروا ده. انسان دې د انسان سره شریک شي د هغه په جایداد کې وچ په وچه، دا ناروا ده. یا دعوه وکړي، دا ناروا ده. خلکو ته یې لیونی که قمقل یې که. نو بیا چې یو سړی راولګي مخلوق د خالق سره د هغه په بچۍ کې شریک کوي، د پلاني وي د الله سره برخه ده، او پلانې وی نازولی دی د الله، او پلانې دا کوي او پلانې دا کوي. څومره ظلم یې وکړو چې مخلوق یې راواغستو د خالق سره برخدار کو او شریک کو، حالانکه دی په خپل مال کې د خپل ځان په شان د انسان شراکت نه مني، د خپل ځان په شان د انسان حصه پکې نه مني. او که چا دعوه وکړه دی ورسره کیسونه هم کوي، په کلونو ورسره کیسونه هم چلي تر دې چې مرګ ته پکې هم تیارېږي. او ولې زموږ په پښتنو کې مرګونه چې شوي دي اکثر ناغم په دې ځمکو او په جایدادونو شوي دي که نه شي؟ په پوټ ځمکه باندې، په انچ ځمکه باندې
په لس کسان پکې وژلی شوي د یو خاندان صرف په دې مسله باندې چې ولې دې دا وایي چې په دې کې زما برخه ده. دومره دې غوسه شو چې هغه سړی مړ او مرګ ته پکې تیار شو. نو بیا دې ظالم ته وګوره پلانې بابا او پلانې قبر والا د دوی د الله سره برخه ده، نو مخلوق دې د خالق سره یو ځای کو د دې څومره لوی ظلم وکړو. نو الله د مشرکانو نه چرته هم نه راضي کېږي. الله چې راضي کېږي نو صرف د چا نه راضي کېږي؟ د موحدینو نه راضي کېږي. اوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعضوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله سفارش ورکړه، موږ ورکړی دی، ورکول خدا مطلب نه اشته ته غواړه ته به د الله نه غواړي. څنګه به غواړي؟ ته به دا وایې چې کله دعا غواړي چې یا الله ما ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش او شفاعت نصیب کړه د قیامت پر ورځ. ته به داسې دعاګانې غواړي چې یا الله د قیامت پر ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت ما ته نصیب کړه. ته به دا دعاګانې غواړي. خبره داسې شي چې الله ولا ورکړی سفارش. نو بیا خو یو حدیث کې دا راځي چې د کم انسان بچی مړ شي په ورکوالي کې، نو دا ماشومانان به د قیامت پر ورځ د مور پلار څه کوي؟ سفارش کوي. نو آیا د دې ماشوم قبر لتله اول ته چغې وهل چې زما سفارش وکړه جایز دي؟ نه دي جایز. نو د پیغمبر نه څنګه غواړي بیا؟ وی پیغمبر له الله سفارش ورکړ دي چې خو دې ماشوم له مور کړی. دا خو نه شوی چې الله چاله سفارش ورکو ته قبر ته ودرېږي ته ورته چغې وهه. منو چې پیغمبر به سفارش کوي خدای دپاره دا ده چې په آخرت کې به کوي د الله اجازت به او د هغه چا دپاره به چې الله ته راځي. بیا شیخ رحمه الله وایي چې والشافع مکرم بالشفاعه. دا ډېره اهمه خبره ده. اوس که زړه کې دا سوال راشي لکه یو کس ته پیغمبر شفاعت کو یا بل نیک سړي شفاعت کو او دې لاړ جنت ته. اوس دا سړی خو جنتي وو که نو؟ د الله په علم کې خو دا سړی جنتي وو. څه ضرورت و سفارش ته؟ او بغیر سفارش نه جنت ته به تو. نو بیا څه ضرورت شو دې ته چې دا پیغمبر پکې را مخکې شو او د عالم را مخکې شو، مجاهد را مخکې شو او بل را مخکې سفارش وو ته خاصم جنت ته تو؟ نو جواب دا دی چې الله په دې کې عزت راښکاره کول غواړي د هغه چا څوک چې به سفارش کوي. دغه زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې قیامت په ورځ د ټول مخلوقات ولاړې او هغه سفارشونه کوي. نو د پیغمبر مقام پکې څه شو؟ هغه راوچت شو، راښکاره شو چې ګورې دا ډېر اوچت انسان دی د الله په نیز. د ده خبره الله قبلوي، د ده خبره الله مني. وګوره سفارش د پلاني وکړو د پلاني وکړو د پلاني وکړو نو د الله له اجازت نه به لاړ جنت ته. والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد الاذن. دم دقه خبره ده چې د چا دپاره چې سفارش کیږي هغه به هغه څوک چې الله د هغه د ویناګانو نه او د هغه د عمل نه راځي بعد الاذن، وروسته د اجازت د الله نه. نو دویمه قاعده څه شوه؟ تا ته ده که تا نه ویله شوه؟ دویمه قاعده دا شوه چې د مکې مشرکانو به دا خبره کوله وی موږ چې د بوتانو ته پراته یو د څه دپاره پراته یو چې زمونږه سفارش به وکړي او زمونږ خبره به چا ته ورسوي؟ الله ته به ورسوي، موږ به نږدې کړي الله ته. او بالکل نن سبا هم دقه حال دی. د قبرونو دي چې ولاړ دي څه ناشنا خلک دي دا مشرکان او دا قبر پرست او دا تصوف والا چې هغه ژوندی ربي پرېښودل او چا ته ولاړ دي؟ مړو ته ولاړ دي. الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. الله يدغ خلق جتوسير بليد الله نعلاوة عباد أمثالكم. استاسو پشان سدي استاسو پشان إنسانان دي، استاسو پشان بندگان دي. دال تخپل ځان پشان إنسان ته ولاړ دا غنه غواړي. الله بیا مخې ته وایي فادعوهم فليستجيبوا لكم. زه ووایي ورته چغې ځه. الله وایي زه ګورم چې ستاسو دا خبره دې ومني که نه. د اوسه پورې دې انسانانو چاله څه ورکړي دی چې مړه شوي؟ دا خو دې نه خبر هم نه وي، دا خبره اوري نه. ځکه الله څه وایي ألهم أرجل يمشون بها. الله وایي ولې د دې مړو خپې شتي چې وګرځي پس شتي دي څه خپې؟ ام لهم ايدي يبطشون بها. لاسونه شتي چې رانیو پیوږي رانیونی شي کول، لاسونه خوشتي خو رانیونی شي کول. ام لهم اعين يبصرون بها. آیا دې سترګې دي چې وی ګوري په کته شي په
نشي کته په ام لهم آذان يسمعون بها دیسی غوگونه اشتی چه واوری پی نشتی پی غوگونه نشتی چه واوری سترگی نشتی چه وینی خپی نشتی چه وگرزی پی لاسونه نشتی چه راونی سی دا جسم نه طول نساده موته ده بلکل سابه که ده سرشتی نه او دیو تا پروت تاوی ده مالا بچی را کهیو ده با مالا پر رزق که پر اختیار اولیو ده با زمان مصیبت لری که ذکر اللہ با قرآن کی بلزی کی ہوئی والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر اللہ وی دا سومر خلق چیم دا اللہ نالاوا نور خلقو تا چغی ہوئی او دا ہوئی بندگی کی وغیر اللہ سر شریک کری دی ما یملکون من قطمیر دا کجوری دا دانه چی دا بدی کی دن اڈو کئی بدی اڈو کی لپاسا چی کم سپین پوستا که دی دا دوی پا طاقت کی دا پوستا که ام نشتی دا دوی پا اوس کی دا پوستا که دام نشتی گوره دا دربارونه چی دی دا غرغرزون پا دی ملک بہر و تا سیکورٹی والا ولادی کنی ولادی پولسان و تا ولادی دا دی سو کئی اس گوره کچر تا عقل کار کولی دا دی قبر پرستو نو دلتا پوشه چی یو انسان اخو مرلی بہر و تا سیکورٹی والا ولادی دا غد قبر خیال کئی نو چی خپل زان نیشی ساتلی خپل قبر نیشی ساتلی تا پا قبسی سو اختور پارا بیاسی ذکر ما یو پیر دی ملگرو تا دا خبر کڑی یو پیر دو پا درس کی چی کڑی تا یو قبر پرس ولی دو چی قبر تا ولار لیو لاسونه یو چت کڑی دی قبر والا تا وی چی مالا دارا کا و مالا دا نو دا دنی یو سوالو کا وی دا قبر والا اوری ستا خبری نو دا غب عقیده که خدا قبر والا اوری وی واوری دا اوری ارسا اوری اینیم منگوی و جواب در کی سوال تی بیداو که تا چی سووی در جواب در کوی او جواب را کی زکی چی آلتا ہوئی که جواب نرا کی نو بیدا سنگ اوری دلی چی جواب نو رکی نوی جوابم اوریم او جوابم ورکی دا بدیتا تا ہوئی و تای جواب واوری دو جواب خواغور کو خودی جوندی تا و تا دا جواب واوری دو وینا ما خوان اوری دو نو ملی وسکم یو دی دا چی بہر ولار لے ملے کہ چی قبر کی پروت دا ملے نا دا بہر چی ولار لے دا ملے دا ملے رزکا چی اغا ملی ووریدو دا دا پاقیدہ کی لکا ویکتو ووریدم جوابی مورکو خدا جوندے مل لے لیکن چی دے نوری ناشنا خبرت دوی دا عقل کم جی گئی زکی یو علیم بیان کو پا توحید پا دی مسئلہ باندی نو پاکستان کی نیو کس مخی تب دی خلقو کی ناسو دو نا غیر رپاس ہو دریو ما آخرینی خبر سوک غریب گڑ وڑ شو سکے چی ایک دم رپاس سلو بے دمرا گنا کی سما گنا وسوه بیو کین وی ما صرف یو خبر دی خلقو تخوا چی زمانگا غا جواندی چی ودشی سناوری دوی غا چی خورو کی لاندی پروچی دا خورو دیرین لاندی بیاموری دا اوز گور جوانده دی خسری بوده شوه دی لکسات دا او دیسی گنه که گوره خوب جوروم نی گوره اشی آغا جھٹکی ہونده که رازی پا دقی کم دا سوانوری دو او آغا چی مرله چی دوی پا خپلو لاسونو بانده آغا غسل ورکو او بیولا کفن ورکو او بی پا قبر کی خود او تختی پی لپاس پا خپل کی خودی او بی پی خور روان ولا او بی لاسنیو موشوا او خلقو دعاگانی موکڑی پلانی دی اللہ وبخی وس آغا چی دوی پا خپلو لاسونو خخ کرده دی نن آغا خلقو لبچی ورکی نن آغا دا خلقو حاجتون بورکی نن آغا چغی اوری نن آغا خبری اوری بید دوی آغا ناشنا قیسی چی دی خلقو جوڑی کلی